खबर मतलब दादे पीरा मंगल उर्दू न राजी और न पंजाबी राजी मंग पंजाबी डरे और मंग चिंजी खान से मंगल उर्दू न राजी अरबी नजे लगाड़े अरबी मिस खड़े था जब ओतन छे अंत पाकिस्तानी आओ पाकिस्तानी जीप गाम जीप के बादाम जीप गाम इना कमन सब के रुपए दे रखने लगी तो बादाम गाड़ी अंत खरबूत अंत खरबूतानी दसी शी खरबूजा ने बोले उन साले का गोरे गाड़ी वाले नवर जी वाला अरबी नवर जी नवर सो कमा अंत खबर और हां उदा अरबी दा हां अंत अंत मजनून खबर मंग पाकिस्तान की गर्जु का मंग सऊदी की गर्जु नो बस औकार बहु का मंग बजान सऊदी जो खबर खान बराबर ने भेज कम दे ज्यादा एतबार की सड़ो सड़ो सऊदी के डगारे हुआ है तो पूछ दो कि अरबी तो खोले चा अरबी तो चा खोले ले हमने तो उस मार से मारा वे हुआ एरर में नहीं वे हुआ वे हुआ यार बात तो मारा बीच दके नु जख बलग दे बस दक जमा यो मलगरे दे आदिल नमी दे आदिल हां बस सऊदी के दे दाखर भूटान मर भूटान मजनून मजनून तो कोला का खुद दे दा दा खुद दे अजो वसर यो बेले के कम कल खरो शाजीब शाजीब हां काम मसाना और चेलो पवी जमा दा दा खुद दे देर बादी खड़ी ओले नु दा तो से गड़े वड़े मंग बाबा चा आ गए ट्रैक्टर आ रहा है ट्रैक्टर आ ट्रैक्टर ट्रैक्टर तब होता लगा दा मार मखे तक इनम बस दा खर मखे तक इनी तो दा खर दे चाहता हूं ट्रैक्टर आने में वे खुदा दे खा लगा का सर के लिए चीना ना कर मखवा मखवा सर ना वावला आ रहा रहा दा مختلف ڈیپازٹ اور وڈرال اختیارات مثال بطور کارڈز پاکستانی بینک ٹرانسفر موجود دی خپل فاریکس تجربہ بوست کی او پی کے ٹی وی نیو پرومو کوڈ استعمال کی او 100% بونس تر لا سکی یا ساتھ ہی ڈسکرپشن کی لنک موجود دی ایکسیلنٹ نائیدہ دے ایڈوائز انعام شو اس پا دے ساتھ بلاک شی زمان مینجر سو ملاو شی 20,00,000 روپے باتی والے اس پا دے ساتھ انویسٹ کا شی یو منٹ ہم زائے نکی ٹھیک شو سیب لارا او بلا اشتہار دادا ماویلو کی دو نوکران ضرورت دی اگر سنگ چلو بالکل صحیح اشتہار میں اور کڑو اورنگزیب را سرا بیت کڑے دو جو کسان در روان دی اسلام آباد او فرسٹ ٹائم در جی وہ مہربانی کے لیے گزارو سرا کوئی نور 24 گھنٹے تابع دار کسان دی جی خاصا ورچ دا انویسٹمنٹ تو کر لاڑو سے ہوندا کو دا ہوندا دے سٹلا ور وتا ہوا دا کو گیٹ کو خدا نے دے دا کو ور دیکھا نہ مڑا دا ور دے دا کو دا اس پنی دے نو منگو کدا تختے نہ جو کڑے دے دا تختے جگہ کاری یرا سٹلا داور جوړ ارچا جوړ کړه کنه چې داول ما او تا ترکاری کې جوړ کړه کنه چې جکه او تختم ولا لګوله دا به مړه دي دا به دې مړه برا پرې وته به دې مړه برا پرې وته وسم کورې دا دې ټینګ ولې نه پاسا ولګو ولګو ولې سي په لمه دې خو دې وې خیر شي په تا خو بنگلا دا والا والا یارا تو کو چنجي خرشتا نه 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 هي سو کوم نشتا ولا کته نه پکې سفیم دې ولا کته خو والا ما دې ته کو نه ته کو نه کوم کار نوم کې ستنه نه شو والي چنجي خان روزا کنا لغونی سا خونی سا لکه چنجي او دغه یا ته کوی دی نو لکه ملګری دا ور کولا ملګری ور کولا کوم راځو ور نه دې کولا دې کنا نو کسګه ټرک را دن کې نه نه منګه خدای شته گاډه را وستو نه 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 دا خو دا کور گټي په دې ته نو جوجری ګوجری ور کولا کوم ملګری صبر وکړه اورنګزیب تاسو را لګی او جواب را
اورنگزیب راځي ملګری ته زمړ خان ته आवाज وکړه ته نه پوهې کې وړګه هوند کې شي تاسو پدی مخو ته پدی وو ما واته ویلی پاکستانی انت پختون انت معلوم عربی زبان عربی ولا گڈ ولا جی بھی گاما جی بھی گاما اگاما موجود کتا او کہ جگیروز دمان سم ہے جاما کوما او کہ جبارا او کہ جے ساٹلا دے کٹا سر کے تے چنا رکھ کر کم خدائے دے گھر نکلے کا د خان خبر او اور یار مسار دی جی وے جی انت انت خربوت خدا جی ٹھیک ہے سعودی کے پاو کم ڈریو رہے ہیں انت مجنون او لے کبس دا مجنون مجنون پرے دے انت خورالے زما دا کار خپل اصول دي کار ملم ډیر ګډ وړو کو غنانو تنخواه می شو سیده دغه ګډ د کلی د بزان رسوي ولی بزان رسو زما بز کر اسه چې دا کار نه پتا سو کوم چر نه چوم نه جی نه ډوډه بخرو او کار کو جی کار چل اوس پاسه یو کس پلاټه برانډي سپای بوکي او ته بدن نه لړشي کمره کې چکم دي قیمتي سامانونه د سکرین دی لیپ ټاپ دی موبایل فونز دی نو هغه سر وړه په احتیاط باندې دای سپای بو نه کزم پیله ودا ګوډو کو ګوډ کې مونږ ډېر تکلیف واړو نه دا ګوډ نه سٹارټ وایې زستا سو کار مو ګورم ټیک تا ځای دی جی راځه تا ورځه پیخا شاټلا انت جیب اګاما اګاما انت له لګ کب لګی جی کب لګی پاو کم درې ورځې تیرې کړې اصلي ونی اندی انت خربوتانی نه انت بوټه ها ګلونه لکه یو کار نکو دا خو درې زما د 2 منټو کار دی مې لګ دغه وته پدې لګ کاټه وته نه اړو په کبالو کې کاټه ځکه نه اړو ما سر دی کاټه او اوس په بسر کې چینه راخ کار ها بالکل بالکل ځه لګیا اوس کار سر دی و مې کان نه نه وتی لکه دمار ای شاباش به دا بندي کیم نه کنه پاس سوا دغه خبره ده جی اته ګور دا نه خو ګورې ټوټه دونه غون تکلی او ډیر هغه ته بدمعشی روانو نه مال د څه خدا خانی اړو خوان نه کوي دا خو زمنګ د کلی غفار ما مال ور کړی نه دا غفار ما ماته کې شیړه نه دي شیړه شیړه نه دنه کړی او شیړه ته په شلی سی خدای ټیکادار خو دې کنه ټیکای ماړه سړی ټیکادار ماړه بس باندې ویم ټیکادار بار کی بس نه بوم نه سم گرم نو اسی دا گل می ولې دې خبر را یاد شو ساتله ولې دا گل چې به منی ولې په کنده بور واوختم هلا او گل به مو ته کې خو ظالم به په قدم واړو لا بړ نو تا عربی نه درته ځکه به په قدم واړو کنه نو عربی نه رات لکه نو ګوري یو خو کوم دې عاشق ته کوم دې دغه وی کنه مجنون مجنون او نو په عربی کې بل څه سلب وی کنه ټکی وته سوې مجد دغه تا عاشق ته سوره عاشق ته انت حیوان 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 ولا حیوان کبیر او زه حیوان ما او دا زما ملګری نه دی غلام رسول زما نه غټ حیوان ما شاء الله ما شاء الله ګورې نه شیند لیلارې بڑا کی وی ته دا کار ختم کا کنه زه بل کیارې باندې ورځم ها په خاطر راته نه اړه دلتا وا بڑو زما دا خود کنه شاله ودی چې اوس په مثال کې د باجره کانې لارشي او چینه به ګرامات شي یو تا کاټه راته وړو
خان نشتا تو مڑا مخوکا خان وایا نا دار نے مہا او تو تا مخوکا تا خان نے مڑا مسلمان گورے کبل امدادی خان لڑکا مڑکلے پل تا خوچ کینی پوش درب بدی پے اخ پکی تلی یو کار نہ کوما چے بیگا دل تے سچ پاو کم خا ہوا تو لے یاری بو واچو دا دا کھلے او اگانی بتیرو دا سے ڈکار بکی تے نے کرا دو پتا کبل دا پاک کبل پاک دلکا تا تسکے خان خدای کو قدمای دی ساٹ لاپی تے دی دیوال نہ دوٹو پر اوال او ٹول کبلی پر زیبانی کینے وے چی تکڑا ائی دا زمانے منکرہ دا زمانے منکرہ را ما کاٹےڑو دے کتاڑو دے او نے کما ہو کو دری کاٹے واڑو دے جو پسل کے میں دور سینے رکھ کر جیوے تمہارے کٹا سر تو گورو کاٹو تا گورا نے کدا انت میلو دے ہاں دا منت بے قصور ول نہ اندر قصور ما کم دے کی دا کڑی پسا پسا دا پرے مسلمانان دا سٹی مخنے دے چی چی پشی چمن دے خلق بگی گرزی خان تے دا پرے دا میرا دو تا دوڑن کے تکڑا کم یو زیمہ زخو سٹرانگ ما دے دے سی وایا جی دے دے تکڑا دے دوڑے مڑی او جی سی گلا بشا ٹولا برنڈا بروین سی سر پہ واڑو کم زے دار راسا پا ہا تے چکم دے تو خو تکڑا نہیں کنا تے دا موقع تا کینا ٹھیک دے جی جی دیم ڈر تکڑا دے سعودی کی مسافری کڑی کانی نہ سی چمو کو باسی دے برا سر لڑشی ہزار قدم ہوسا لڑشی تے تکڑا جنگ جگڑو تکڑے شرم مانے پاکستانی کاٹا سر دی پکوٹا سر را پاس مورتا وایا مال غوڑا پراٹا او کاٹا او کاٹا کاٹا دا دے دیو بو کار نہ دے زے مدا پوری نیر وتا راتڑو او پاک پہ ولے ولم بو چے د شیشے شی کو من پہ بد خر کا ایلا ک تا خود اوس پانی نہ جوڑ دے بابا سنگ کئی نو ہٹو لا اوس پانی دا کنا ای شاباشی تور گا والے کا ڈنگ خو کئی واٹس اپ بنگا ہری ہا ہا سو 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 سکے کو سو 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 وے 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 نہ کدا ہوتے پسر کی دل در چنی نہ کار کرنے کا نا دا وری زما دا پلار وا در چتا سو ڈول کی سٹارٹ کڑی نہ نہ کم گد نو کرے خوشالے کی لگ بنگلا چولا مے نو کری رہا تھا میرا اس وی اے دا غریب سڑی لے پدی سو بنگلا نا چی دا صفا کا صبا جم صفا کا ما کپڑا پک دن نہ پرتا سر کے میں نے کپ نے چا اوڑے اوڑے نے کم غلطی ہو لگا ہو شو کنا اس پنی شوڑا بانی بھائی انت مجنون انت زما جنون ما يا دي جي ما دي من زمبارا بي ابو يغمزه تلي وني كارو وتو يا انا كان نو كپڑا كم ننه کوئی بغا دي کپڑا تک نه او گورا كن نو دا زين مي نو گورا انا كدا د دن نه دا او ور واولا تا كا شور ور ور چتو ني ها
راکم عمل یې سره گاڑی سره وکړو دا وګوره لکه څوک دسې کوي واو ارے بھائی خو ارے بھائی مال ولا ورته تا کپلا څوک دسې رالی وای نه کوم شو بدن نه بګه قابو سره تا غریب سړی دی ها فهمې खान वर्षा खाना माशाल्लाह माशाल्लाह गोरे द बटिस्टा पशांति जिल्फी दीदी गोरे जमा की नेक अस्सलाम वालेकुम पासा लगा पासा काटा यो को पता टाइम खेटा तरा नहीं नेका को मेडे निकली थी नेका गाड़े में द शीशा को यो अंदाम मोले प्रेन को मंग पे बा दिख कारू किसका तो गाड़े खराबी सिर्फ यो शीशे ते मा तक दे दे को पखता के और दो वाले निशा दुरा मा तक दुरा दो वाले दुरा मा ओले को खान का मा मा तक खड़ी ओले दुरा ते मा तक ना मा ने दे मा तक पप्पा ने मा मा तक शिवी मा के ना मा तक लैपटॉप रोते दोणा रचो दा लैपटॉप दिस चका चक के कारण से दुमरा दुला पे मादा कारण ठीक छो दिस पे वाटनी शीशा चियो जे वाला प्रेने दा चका चक के मुका दिस शीशा बेकू दावा वर राजा साटा बल्कि काटा ने का जाका ननोस पे ब्यार अभी वे जोरे को खेलना वाले वाले मादा पक का बस पाकुम के हाल माले नंबर है दावा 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 जब दावा जब पाकुम ना ताने टीवी आ वाले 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 टीवी आ वाले वाले टूल वरे ने कदा खुद पैसे शुभ सफाकू वापस पे और बोलू पैसे ने शो आसमान शुदे के जमा टून दे रोजगार और तू खुदे बिन खुदे बासा कर का तमाम न न ने का सफाकू ये दे रखा ननो द बाकू कने मान छे न का पाकी कु शीशा उदे से तू जो डाकाऊ की ना बाकाऊ ने से जरा दुनिया में उरा ना वाना तो खुदे मु बिन खुदे बासा जरा दुनिया में उरा ने टपा वदी दुनिया में उड़ान पास